ها نو هغه کار مې ټول کور مې پاکو. Is this what we're doing in the video? ها نه الله دې نه کی ما خو ته دلته وګورم BBQ. It's on, by the way. Yeah, It's on. Yeah, it's okay. Me and Iqbal talking, innit? Da munga nafia وی چې نه اقبال سره کوم. د دې تا باندې ډیره مینه راغلې و. ویل تکو. Look at this. Look at this. خپا ده خپا. څه خبرې وکې ما؟ دا داسې به خپره والی د ګډ د ورکوټي ګډ ښه ډېر غټ سنډانه هغه د هغې خپه به راولې لاسونو کې مې دم نشته. نو اقبال وکي؟ نه وشو. اقبال د کیمرې نه ستر دی. بس ما تیاره مساله د ازبکستان نه راوړې د هغه پکې واچوم هغې نه مخکې وینیګر وینیګر کټ وله ډېر ډیپ ورکوی ښه چنډرایزر په شان کار کوي. وایي اقبال وایي وایي ټول راله ختمه نه کړي ته چې راشي زما ټوله سودا ختمه کړې زما ټوله سودا چې که نه ته زما د یوې هفتې سودا وي ته په یوه ورځ کې ختمه کړې. دا میټ ټینټرایزر دی هسې به پرې واچوم لږ شان په کار خو نو خو زه مونږ وایي چې زر پوخ شي لکه دا هسې په دې به د پاسه پپیته ومږې نو هغه هم ډېره ښه مساج ما او دا ازبکستان نه ما مساله راوړې ده. بس نور کله خو زه مساله جوړوم سور مرچکې لږه شان ګرم مساله زیره پاوډر دنیا پاوډر هلدي پاوډر نه هلدي پاوډر نه دا لږه شان دی پکې هرب هم واچوم دا تھیم مې مخ You already smell so nice. دا چې ده بس تیاره مساله ده ازبکستان نه مې راوړې دا به پرې واچوم او دا به ښه ومږم. دې کې د پاسه ښکاري د لیده مرچکې دی پکې دڼیا ده پکې زیره ده پکې Yum, look at that. او دا یو پیک هلته په 5 پونډو ها دلته به په 20 پونډي که په څو وي دلته به هم میلاویږي یاره ځکه چې په کارډف کې هر دا شي خو ډېر ښکلی دی. دا خالي یو پیکټ راوړو. دوه مې راوړي. It's really nice. Look at that. ما وایي چې بس د دې کار نه نو که تاسو سره دا یي خو دا وګورئ فوټو والا والی که دا یي که نه نو دا راوړئ. دا د سیټي روډ باندې کارډف کې انټرنیشنل شاپ ورته وي هغې کې هم دی خو دا زما فرینډ وایي چې نه دا مونږ کارډف کې لیدلې ده میلاویږي خو د انټرنیشنل فوډ سره وایي او که نی آنلاین هر څه میلاویږي بیا که نه میلاویږي نو بس د لیده مرچکې دی زیره ده هربز دي پکې توره زیره ده پکې دا ښکاري پکې روغه دڼیا ده پکې تور مرچ دي پکې مالګه ده پکې نو مالګه لږه حساب سره واچوئ ځکه دې کې مالګه نشته. اوکې دې د پاسه به لږه نوره بیا اوږه بچې د پاسه پرې لږه شان نوره وینیګر سره ډېر ټیسټ. So you're going to have garlic ginger paste and then دا چې دی whole paste دا as well. اوږه دا داسې په میز خلک نیمه کي او دا دې کې ډکه کي داسې نیمه کي که نه او دې ځای کې د سورو کې کیږي دوه داسې ښکلې مساج به ولو اوکې اوس به دې کې الوګان دا ټماټر به ورسره بس داسې روغ کېدو الوګان به داسې کټ کې وروا به چې ټماټر به ورسره روغ کېدی پیاز به هم ورسره روغ داسې سو د الوګان له به د دې اوبه لاړې شي خوند به پکې لاړ شي خو که نی نو په دې داسې ومږي ښه اوون به پری هیټ کې لکه 250 باندې لس منټه مخکې دا پیاز به پرې داسې کټ کې او د پاسه د ښې دی چې د دې پیازو دا بوی ورته ښکلې وخیږي اوس به کور کړو 2 to 3 hours کې پوخ شي ډېرې د فیټ نه هغه اوبه وکړي او چې دا ښه په دې خپلو اوبو کې خوري شي دا اول به یې 2 ګنټې داسې کېږدو بیا به یې چک کړو
که بیا نو شوي غوښه لا نه وه شوي او اوبه پکې وي نو بیا به څه وکړو چې لږ بغیر د دې فویل نه دی کېږدو چې لکه ښه ښکلي سور شي اول کې چې ږدی نو دا یو هیوي شان کاسټ آیرن پان دی که نه یو ګټه برابر دی داسې ورته کېدی چې دا سټیم پکې دننه پاتې شي او دا چې ږدی نو میډل بالکل په میډل کې دی ږدی ښه او دې خوا مې غوښه باندې کړې ده د ګډ خپه د ترکارۍ دپاره او دا تیکوله غوښه ده دا تیکې کوو پې هم راله د ولیه دا د درېیمې ورځې آوټفټ دی او د نافیه دا دی او ګایه دا دی I feel like I'm in a twilight. Caleb, show me your dress. I feel I don't Your eat third day dress. دا د Caleb د درېیمې ورځې آوټفټ دی ښه ready for barbecue? Yeah. Okay. څه کوې ما بس باربیکیو لګیا یم تیارومه دا د نافیه باربیکیو دی ښکلې مزدار او بس لایټر هم ولګولو چې اور تازه شي نور به پخیم ټیکو له مساله وشوله چکن له مساله وشوله سلاد کټ شو هاټ ډاګس تیار دي کون تیار دي چنا چاټ تیار دي بنز ورسره تیار دي سوسونه ورسره تیار دي اوون کې پرته د خپه او لګیا یو ورسره سپینه غوښه ورسره پخوم سپینه غوښه تیاره ده اول به ماشومان سپینه غوښه وخوري هاټ ډاګ کوم اوله سکاره تیار شو او دوی خو پکې بغیر باربیکیو کچه سوسیجز خوري ظالمان دا روش وخوره دغه وخوره که نه سپینه غوښه زه ته دا وخوره سمه خوري نه ده very good okay یا شابه وخوره مساله پکې نشته اول دې کې صرف تور مرچ او مالګه شاملو وګوره غوښه دې خوښه ده که نه شابه Come here. I'll be the beat. It's so nice. او بس باربیکیو ختم شو زما پکې اوس اخره کې وار دی زه اوس اخره کې دا خورم بس لږ شان دی بسم الله بمبار دی بمبار اوکې سو اوس زه خپل کیبو امایا دی له هاټ ډاګ پخوم اوس ښه اول دوی له هاټ ډاګ او بیا دې نه پس به ګورو بیا چکن ټیکه دوی خو کچه مو خوړل سټاپ وکړئ داسې اور بل دی که نه چې څه درته ووایم لکه دا ښځې په زړه باندې اور نه بلوي داسې اور بل دی دا وګورئ ښه واه جي داسې اور بل دی اوس په دې طرف چکې کې د مونږ یو غلطي وکړم سیخونه د کور نه راونړل او نافیه کړې سیخونه نشته اوس به په جال هر څه پخوو او دا بل نوی باربیکیو داسې روړی پاکستان په شان دی Little Kibi helping me. Gora. Kibu? You're very helpful. Can I bubu? Yeah. بس دا دغه شان دي خو سیخونه نشته نو په دې جال به کېدو ښه which piece you want Kibu? Can I have this I piece? this one? Yeah. Breast, okay. Yeah. Chicken. دا وګورئ ښه که د چا خولې کې اوبه راځي نو بس کارډف ته راشئ دا وګورئ وشو ښه دې ځای کې اوس دلته به ټول کینو دا د نافیه په ګارډن کې بکوله قبوله پکوله دې کې به اوس کینو او دا ټیبل نه دی دې کې دننه فریج دی دې ټیبل کې یخ ډرینک tell Papa the barbecue. سو هاټ ډاګز وشو لایټ نه ان کېږي دا او هاټ ډاګ وشو دا به دوی ته واچو داسې ناستي ښه تیار خواره ناستی تیار خواره هغه صافه ناستی تیار خواره ما تیار خواره او چکن ټکم تیاره هیټ کولم لګیا دي ښه Put it back. Ooh, look at that. Oh, look at wait, hold on. Look at that. Can't see either.